سلامونه مې ومنئ ملګرو. نن در سره خپل یو زوړ نظم او یو نوی غزل چې همدا اوس مې لیکلی دی دواړه شریکوم. د زوړ نظم نامه ده سنډریلا. اول هغه در سره شریکوم. د شپې کوټه کې تیاره ده بنده، د شپې کوټه کې تیاره ده بنده، څه په کمبل کې څه بستره کې څه د دیوال په میخ کې ځوړنده. د شپې کوټه کې تیاره ده بنده، څه په کمبل کې څه بستره کې څه د دیوال په میخ کې ځوړنده. یو څه تیاره نه ډوډۍ پخه کړم، یو څه تیاره نه ډوډۍ پخه کړم، یو څه یخنۍ کې د اور لمبه کړم، یو څه راواخلم د زړه په زخم باندې یې کېږدم، یو څه راواخلم د زړه په زخم باندې یې کېږدم. نوره کوټه کې همداسې پرېږدم، نوره کوټه کې همداسې پرېږدم. بیا ورته ګورم راته مسکی شي، بیا ورته ګورم راته مسکی شي، کله ګلاب شي کله غوټۍ شي، هغه جنۍ شي چې خاموشۍ یې د خپې نه ورکې یوې څپلۍ یې په داسې حال کړم چې شپه کې پروت یم. د خپې نه ورکې یوې څپلۍ یې په داسې حال کړم چې شپه کې پروت یم. رڼا نه ورک شوم تیاره کې پروت یم. نو اوس په څنګه د دغې پیغلې لټون کومه، نو اوس په څنګه د دغې پیغلې لټون کومه، نو اوس په څنګه بغیر د دې نه ژوندون کومه، نو اوس په څنګه بغیر د دې نه ژوندون کومه. اوس د غزل یو څو شعرونه. نور مې ژوند د انتظار په ژبه ګران دی، نور مې ژوند د انتظار په ژبه ګران دی، بې ستاره د بل تار په ژبه ګران دی، بې ستاره د بل تار په ژبه ګران دی. ستا د زلفو ځان له ژبه د جانانه، ستا د زلفو ځان له ژبه د جانانه، عشق د ښار او د بازار په ژبه ګران دی. خوب په خوب کې د یقین تر حده خوب و، خوب په خوب کې د یقین تر حده خوب و. اوس چې ویښ شو د بیدار په ژبه ګران دی، اوس چې ویښ شو د بیدار په ژبه ګران دی. ستا د حسن بلبلتوب کولی نشم، ستا د حسن بلبلتوب کولی نشم. دا گلزار دی د انګار په ژبه ګران دی، دا گلزار دی د انګار په ژبه ګران دی. محبته لکه لاس په شونډو پروت یې، محبته لکه لاس په شونډو پروت یې. ستا د دوو ټکو اظهار په ژبه ګران دی. او ژړا نه ده د الفاظو هدیره ده، ژړا نه ده د الفاظو هدیره ده، دا د سرو سترګو خمار په ژبه ګران دی. او آخري شعر دی چې دلته څوک هم سوله نه غواړي سودا، دلته څوک هم سوله نه غواړي سودا. دا ډایلاګ د هر کردار په ژبه ګران دی. مننه.